پنځم سرود. د فرا لویه کلا دنګ دیوالونه، یو کم سلی دی ولاړ لوی لوی برجونه، یو کم سل برجونه ډک له سپاهیانو، د دیوال پر سر یې ځي جوړه آسونه، فرارو نه را روان دي ډک نهرونه، شاوخوا یې واړه کلي او باغونه، شنه فرا لکه په شنه کمیس کې ناوې، له کلا نه دي راتاو ډک خندقونه، د خندق تر غاړې شنه دي د ګز بوټي، پکې ګرځي د هیلیو سپین خیلونه، نن فرا کې شور ماشور د خلکو ډیر دی، د سپاهیانو او عسکرو څه غوغا ده، د کلا دروازه نن په ګلو پوښ ده، پر ختیځ برج لګېدلي اوه جنډې دي، د ساکانو د اوږونو ټبرونو تورې سرې او شنې جنډې هسکې رپیږي، دروازې نه را بهر کتار کتار دي، سپاهیان څه یې سپاره او څه یې پلي، سنګار کړي مریان او ښکلي مینځي، هر کلي ته راوتلي په تلوار دي، نن د ساکو ملکه ستره زرینه، را روانه له زرنګه د فرا ته، نن د ټول ساکستان حسن ټوله مینه، د فرا ستره کلا کې د راټوله، ساکان ټول دي راوتلي تماشې ته، د زرینې ملکې مخ نندارې ته، د کلا په یوه څنډه کې ودانه له ډبرو څخه جوړه شنه ماڼۍ ده، لکه ګوته کې غمی داسې ځلیږي، ګرد چاپېر یې د اوبو واړه لښتي دي، او لمنې د ګلونو شنه ځولۍ ده، په ماڼۍ کې د روښانه میرمن ناسته، را روانه ورته ښکلې میلمنه ده، شا میرمن روښانه ګوري دروازې ته، د ساکانو ملکه به کله راسي، هغه ستره زرینه چې ژوند یې اوږد څه، ساکستان یې له وجوده نوراني دی، نن فرا کې میلمنه ده د روښاني، بختور قدم یې زیری اسماني دی.